درې کال وړاندې کوټه کې ځینو پوهانو لیکوالانو پریکړه کړې وه چې هر کال به د ستمبر په درویشتمه نیټه د پښتنو د کلتور ورځ مانځل کیږي او هم دې لړ کې نن د پېښور پوهنتون د زده کوونکو په شمول پوهنتون کې دننه او بیا مازیګر ناران باغ کې د پښتونخوا سټوډنټس ارګنایزیشن لاړخه د موسیقۍ او اترن یو خوندور پروګرام ترتیب شوی و او په دغه مهال یو ځوان نیازبین ملنګ ډیوه ته وایي د دې خوندور پروګرام نه وړاندې موږ د پښتنو په تاریخ ژوند جواک او کلتور تفصیلی خبری هم وکړی پښتنو کلتور باندې مونږ وخت سټڈی سرکل وکړلو هغه باندې مونږ د پښتنو د هغه باندې هیستری باندې د پښتنو د شناخت باندې د پښتنو چې کوم د سوسایټي په دې باندې ډېر جوړ هغه وکړلو سټڈی سرکل وکړلو هغه نه بدلته اتړ دی او د نور د کم شیزونه دي چې هغه د پښتنو د کلتور برخې په هغه باندې ډېر ګټور بحث وکړلو زیاتای نند نړی د نور سیمونه هم خبرونه تر لاسه شوې دي چې هر ځای کې میشتو پښتنو دا ورځ د خپل وس مطابق منځلې ده وای ډیره موده نه کیږي چې دا ورځ ټاکل شوې ده خو د وخت تیرې دو سره به د دې اهمیت نور هم سیوا شي هر څوک د غزوانان په خپل کلتور ویاړ کوي خو د ټولنې د نیمایي برخې یا زنانو ګډون دې کې د نش برابر او هم دغه پښتنه مچ د یو ځوان شاعر مشتاق دورانی نو کړه ولې دې خوندور پروګرام کې پیغلی نشته نو هغه وایي په تنور باندې یا ګودر سره تړلې څومره سيزونې دا ټول زموږ د کلتور برخه ده هغه ټول ای کې د زنانو یو خاص برخه واخو اکه برخه نه اوس زموږ ټولنه د مخ کې بځای د پرمختګ بځای پروستو تللې ده کوم تاریخ وګورو نو دا سيزونه مخ کې وو د زنانو په کې دلته شمولیت هم وو ځکه موږ ما خپل مشنارو نه دا اوریدلې دي چې په دې قبایلی سیمو کې چې کله به د کسې چرته زغه کېدو یو غونډه به کېدل نو ای کې به اتړ خامخاو او کتن کې به هغه خزو او سړو ګډ اتړ کوو زیات اکړه ک مونږ د خپل کلتور سره سره د نړۍ د نور پر مختلفو کامونو سره د ترقۍ ډګر کې اوګه په اوګه ودرېدل غواړو نور زنانو ته به هم هاغه عمره برخه هر میدان کې ورکو کوم چې ناری نو ته حاصله ده باغ کې یو شمیر تنانو د دغه اتن نه خوان پورته کو او یو سیاسي کارکونکې اقبال پنجتار وای پښتانه یو شمیر ستونزو سره مخ دي خو د ستونزو د هواري دا بهتر حل ده چې مونږ د خپل ثقافت ژوندې وساتو ټول قومونه خپل چې کوم دی هغه ثقافت ژوندی ساتي او پښتانه چې کوم دي ډېر بدقسمت نه چې هغوی مختلفو مسلو سره شکار دي دشګردي د پی ډېرې مسلې دي پی نو دا ټولې خبرې به زمونږ چې مونږ خپل ثقافت ژوندی وساتو خپل دود دستور ژوندی وساتو زمونږ ډېرې مسلې بال شي او وای په سیاسي کچه باید مونږ واکدارانو څخه غوښتنه وکړو چې پښتو د پښتنو د سیمو کې د تعلیم دفتر او عدالت جبه شي د همکار شاهین شاه سره مدثر شاه وایس اف امریکا ډیوا پیښور